இல்ல மூங்க பல மாணிக்க டாக்டரான்ஸ்தே கிரண் டாக்டர் வரது அகாச்சி மாகாம் டோல் டாக்டரான் சுட்டிசி தகா தஸ்பே டியூட்டி சாலுஷி தஸ்பேம் பலாஸ்கி கிரண் டாக்டர் அகந்தா துர்பின் பகவத் கேல கோடை நந்ததன் தன் அவதா தசிட்டஸ்கோப் சோல கை கணத்தா சுதே டாக்டர் தங்க तो पैमाने वे दुम रसात के दब मालूम कर जे दनन सबला दा पति सतंदर में दाच कई खान पूरी कई स्ता दिमाग के दा चोल गुआड़ी चे मा दूरबीन पे ओला गोलो औ दास जबम रउवी स्तपे जबराव बासा दास बे स्तर गम वाला दसी की उस तो पदी से पई के फारसी चस्तर के दसे के वे गो लाबाज डॉक्टर दा खजा वाला रागले वन आगे خزے تیوالے چھے ٹٹی کے خون کڑے دی آگے وہی ڈاکٹر صاحب کو ماں پر ٹٹائی کے خون نے دی وہ بیڑی غرچی ٹٹی کے خون کڑے دی آگا پختانہ دا پوچھو چھے گنی پر ٹٹائی کے دی سڑے مڑ کڑے دی خون کول کو سڑی تا ہوئی ٹٹی کے خون کڑے دی اگر نوک ماں پر ٹٹائی کے خون نے کڑے آگا رکھ شاہ سنگا ایک گن لیا ہے مریض دی گلتے نہیں سمجھ دی بیار آنا نیستا نو محکارا کوا موقوف نہیں یو لارشی بلبرا جی بلراشی بلبرا جی یو ملایا خود بھی بمڑ کرے استا سو گور ہر طرف نہ ملیاں چگار دے ملیاں خدا سیم دی کہ نا غریبان کمزوری دی پیسو تن شیٹنگ گے دے لس ذرا روپئے مدرسے تا چوار اڑے اگلا سوچت کیا اللہ تخت و بخت برقرار لگے خدایا خدایا تے ڈیر ڈیر غٹ غٹ کے خزلے خیر کے لڑے خی مست کے جب دے سرک دسے اور مشتے کے دا منگا ورتا دعا کو دا خزو تا منگ بی بیانے وایو دا چکم بربنڈی گرزی دا بی بیانی دی بی بیانی زمونگ پالا ککی او معزد او شریف او دا شل روپو بے دا کوکینو پاندو نا دا شپے خزی تا اوڑل او دا کوکینو پان بے چی وروا چولو بے بے او نرے گندی لگے دا بلی بلا ورتا وا چولو سری تی غس کڑے ہو باجا بے رواغستا ٹولش پا بد باجا غگولا و خزا بور تا گڑے دلا چیت سواق کی خدای رونی ہو نمال را گئے والا رزی دعا کوا دعا کوا ما اللہ دی نورم بنیاد با خدای دی تبا و برباد خدای دی بیڑا غرک کا کزر ڈیپٹی کمیشنر تزم ستاسو خلکو کارو نہیں کنی واللہ کے پکال کم ورشو کتانی پولیس تا تاسو مردار یئی پلیت یئی چرتے پر اشکو کی رانی ولی یئی چرتے سیب بیلے سن رانی ولی یئی چرتے یو خزر آلے وی ملا سے نا پولستے خدا ورک کی مال والے پہل زوئی میں چرتے یو گوٹ شراب سکلیو خستا وی نیو نزا پولیس سرا کلین دین و تعلق ساتما تاسو دا پارے ساتما تاسو ٹول مردار یئی چر سوس کئی او مال را منڈ کے جی پولیس منی سی زاتانے دار غریب تا ٹیلی فونو کم چی جی دا فقیری بوٹے اسکلے دے او خاندم را او خاندم ورتا بس پر اخلاسم کم تاسو دا پارا زارا او راز ستاسو دا لاسا پر اوپائے کے دول سنی گنانگارے گا ستاسو پسر بز دو زخت ازم تاسو یہی ٹول مردار کنا چانا خزا تختی دلی را منڈا کئی دا چا لور چا بوتلی را منڈا کئی دا چا زوئی چا غواکڑی را منڈا کئی چا ڈمے گڑوائے ڈمے او پولیس سے در نونی سے را منڈا کئی اے ہے جی خادی وکا لگی را دا کئی آغم پمخ لانت واچو ما آغا شپارسم زستا پولیس تکو تاسو دلاس بجلیگر مولا و پرمٹ بجلیگر مولا چے دا پرمٹ و شوقی وے نن بپ یونیورسٹے کے اسے دے وزیر بے خجیر بھوے نن بمام در طویلے کے رنو آرام سرکے نہیں اسلام آغاز دیر زیر بکے گی تا سو گو رہے
په دې ریډیو کې میلاد شریف کوي د جمعې په شپه کوي میلاد چې ناتوانانې پکې راغوښتي او صاحبه پکې مقررین مې خو چې میلاد شریف ختم شي وای اوس د تازه ګل نه دبلې او سرنا واورئ دیخوا وګورئ غلړه کې خیال کوي چې دا اسلام اسلام چغې شپږ کاله وشو چې لګېدلی دي راته ښکاري چې اسلام دغې ته وایي چې دوزخ موزخ نه یې انګیا دبکا شپکا ی هلکه اخلا تا کړې وا نه جی دا کچارانی ټنګ ټنګ کیړه تا پټې کړې وې نه جی تو بس تغفر دا کچارانی ټنګ ټنګ دیخوا وګوره پولیس غریب چاپه واچولا ښځه او سړی ونیوه په یو بله خانه کې چې ونیوه بویت له عدالت کې پیش کړه څنګه چل شوی دی جی خیر خیریت څه زور زیات وای نه جی پر ازا سلا نه نه ګوره څه بوی نه جی ښځې نه تپوس ښځې څنګه چل دی بد دا زما خوښ دی دا راضي بس وای ښځې دې له قانون کې څه سزا نشته اچھا سبا روزی داسې تاڼې سره چې تیریږي برې تې تاوئ مونږ خو چې تاڼې سره تیریږم آیات کرسی په ځان چوپ کړو چې یا الله خیر پېښ کړي آ داسې برې تې تاوئ چې څه دې وکړه چې بودې تله بیا درته ګرځم جوارګرو پسې منډې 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 ړې پړه کوچوي چرای ولی بوتلی نه چې بیا سبا خلاصي بیا ورته برې تې تاوئ چې خان څنګه چل دی خان ډکې خیال کوي چې دا څه په شرمېدلي ملک تاړې دارې ما خدای راستي کا دا دنیا څوک په بلاړې چې ورته غږ بیا ونه دی وی چې د مولیانو څه کار دی سملو تتل دا مولا په کې لا چا کړي نو د تاوا چې د ګډې زوی ته په کې لا چا کړي ته چا کړي دا دولت در نه لري کوم تا او خر کې څه فرق دی یعنی ته په پیسو غاویرې ما سره دولت نشتا سینا کې مې قران او حدیث پروت دی زه په کې لا چا کړي او ته د ټول د غلو ډکه ته په کې چا نه کړي بیا دیڑون شوی قوم اخپل حشر پاگا دفترو کی قتلے ہو قتلے مو ما بت لیدائی پا مان روڈ بزا تیرے دم نا دفتر مخیطا بدا شیخان والا درخواست میدا سلاس کے نا پولیس والا برتل او شیخا سچل دے وزیر صاحب دے شیخ با منڈا کرا حالکا والی شیخ منڈی والی مال چل چل سے وی پولیس میں نیسی مال والی مال درخواست میں راوڑے ہو بیا داسې چل در سره کیږي کنه نو د الیکشن په وخت کې دا اډو کینډیډیټان د کندو خزو غوندې په کوڅو کې ګرځي او چې الیکشن تیر شي او وزیر شي بیا ته ناوې جوړ شي بیا مخ چاته نه کوي بیا زموږ نیشنل والا بزرگان چې دي وایرونو اسلام خو به کیږي خدا د پښتنو حق غواړي که نه غواړي غواړي که نه غواړي نو تاسو خو هغه د دغه رونه چانا قبر کے ملیکو تی تا پو سکو ہے من ربو کا اغورتا ہے غلیت سر رب رب کے یو قپ مڑائی بنائی و گئے ما تا سکو آگا سیدو نئی نو جاوی دا پختانو حق وارے او کلی وارے نو پس مور بیالو تا سو وا آگا دے وای اگا سطورا لے رہو صحبہ پدے پی خور کے یو در سلور کس دی چه پاگی ما نامی خی چه دا لوانه غوا دی پای پکی نشتا پا دول زان خرسی درغاری بوزی ملا بدل او ٹکل پس چه تالا خان درغاری وزی دا سی تو خوشحال شه دره و رزی خدا وی روٹای خوره وی نا خان مملا ٹپولی املای دل دل ٹپولی کور دی دمیردین جماعت شا ملای دل دل ٹپولی دا چه خر خویی خو چه بارم اڑیسی او کنا و بے ہدا قوما پس پوئے گن کنا ملائے دل دیل ندہ تا پولے چی تا زما دیر خواہی گینے لکا یو ملا تمیمی جا لکا خبر آورا دا جنازہ دی چی اکڑا دا دا خوڑیر لویا رامیوں ما تیلا رامیوں ما دک مرا سی پاو دس کے جنازہ کرا تاسو پر مائے دا کما دا سی پاو دس کے جنازہ کڑے دا ہو لسو لوٹے دا جیبا ہوئیستوے زمونگ دے سارا کارو دا دد پہل پا خدای کورا مران کا ورن ملائم خانشنو تاس بے وح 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 ملائم خانش وح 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 ہم خوئے دے خلطا پکا وح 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 او داو ہے لچا چی ملائم خانشنو
داغ خلق وی لکا غا پیپت آباد کی چه ولار ده خدای ده آغا کامیاب کی دیر مذب او کی زکا چه نده سڑو نا پورا شو نده خزو نا پورا شو اوز خبره ده اجراغان ورالا دیکھو او گره ما تو گره یعنی منگا پا دا سه دلم ملکی اسیگو چه پا حکومت که دام اجازت شتا چه اجرالم ٹکٹ ملاوی دیش منگ پا دا سه ملکی اسیگو منگا پا اریپور جیل کیو نو جلیا خان دی خدایو بخی دی باچا خان خورایو آمونگ سرا جیل کیو استاسو دی سواب ہے دو دره بارک اما سراو پسند تریتر که حبیامی یو منکتو چه مردی کجوندی دی خدای خب نو یو سراو پا جیل کیوی ویچه مالانا سیب زچه دا جیل نوزم نو پا پاکستان که بناو سیگم پا پتی که با کوتا جوڑم پا که باو سیگم نو جلیا خان ما پا سراغ ویراشا کنا داوی دا سی دا حکومت تی چه دا دا خدای قم قلیم جیل تراوسته دا یعنی دا تا پتی دا پاکستان نبارخ کاری نو مونگ پا دا سی دا لمل کیو زیگو چه اجراتم اجازت دا منبرای ملاو شوه ده اجرام الیکشن لڑاو لیش دا بتاس تا پی خور خار کی بیرون کچره گیت اشرف روڈ سره فخیر خان ناصر خان کے سٹ ہاؤس کے دا ناصر خان او حیدر خان سره ملاوی گی ٹیلیفون نمبر دے 255-29-12 دا اوز دا لاتین زمانه دا خدای مرک کا چه ورک شی چر تا قلم در کشتا کا نیشتا دا دا لاتین زمانه دا دا خود راڈ زمانه دا دا خود بلپونو زمانه دا دا خود فلش زمانه دا تب امغا سی پٹی کی پڑیران غل کے دل خود دا ولار زان لغل خانی دا ناست زان لئی دا پروت زان لئی دا دی کور کی راشا چه در تو خیم بیده بی دی مافی اس خلیل ارالا دا دی پا کور کی پا ٹٹائی کی دو قسما دو بو پریشری لگی دلی دی دو قسما یو قسم داده چی اغا او دسماته او که نو پاغی که با اوبرا چالوشی نو دا زیبا در تا پخپل او وینزی تا بلاس نوروڑی دویم قسم داده چی آبا بیا بند که نو هوا با چالوشی بیا بیا در تا او چکی نستا دا خانه خودی پا باد او چیگی او مونگ با مغا سی پا پتو کی کانی زان پوری مگو شریف پا پاکستان کی اغا چا توائی چی اغا اول نمبر بدماشی شرابی وی زناکار وی خز او لونه بربندی گرزی او شاملات وی نن اغا خلقو تا معززین او شریفان ویلش تو ما چیو دا پٹکی والا یا پرتگ والا یا دا لوی کمیس داوی شیخان میخان مونگ سرال تکلی کی یو دیوی دا شیخان میخان مال دا خانان مانان خانان مانان ارباپان مرباپان دا چی تاسو خیال لاغی ستاسو دا لکانو کمیسم دیده که تنگی دیده الگه دا دیده که دیوالی تنگ کرده ویچی دا رستو دا خانه میخکاری و دا سه شرمیدلی بلکی اسیگو او دا سه شرمیدلی قوم ده نو ما تو گوره زپ دی ملک دا سه نظام غوارم دا سه نظام چه آده روکم چه کم نئی دا چا گیر اکل اکا سر بطه غصوم کم نئی کم الکل دا خزو غنده ویخت جوڑ که نئی مردارم او دا الک با دا زان تماشو خزا که چا بار بر بند پا سرکولی دا چا وینی سی یو وی تختو چی یو خزا پا چاو تختو کرانا خزا بار رو تا دا مخ می تور کئی رو بزی پیمانی وای اوز خو خزی میرے لہو دب روتی چی دی لپسٹک کڑی او سیبا سچل دے بٹوائم لا پلا تا سو خزا لا بٹوائم اغسطی
زمون خزی بٹوی گردی دا چل پختو موائے لنگو نا اوائے دا شرمی دل ملک و شرمی دل قوم دے من خدا سی بقاہ رکھتے ہوں کنا چا دیری للار شم چا سپیرا مڑی چا دا شیخ میخ مڑی نو آمد رسول بی بل دعا کوئی گرمی دا او چا غوڑی او سر بی خلوانے سخوندری کل آیات کرسی باندی لٹے دم اس پیگ موتے کل سورت یاسین شروع کل پکی دا شیخان آوازو کی نہ سفا کئی وہ کئی الکا سپونا اوش مارے گیرا دے کل شخ غلے اترے گا کور دے وران شکان کور دے دمیر دین جماعت شخ غلے اترے گا کل نہ کئی اتا کئی الکا تہاو اتا پکی دا کم زیان رال عزیزانو عرصہ تٹنگی دا آسان دی او دی تٹنگی دا گران دی دا گوتے لگی دسی کئی تولو کئی تولو اگئی دی تٹنگی دا عرصہ تٹنگی دا آسان دی او دی تٹنگی دا گران تیرے جمعیش پا باندے دش پیتر دولسو یوے بجے پورے دی قومی سیارو نا کتلیو بلو پرنٹو نے کتلیو خواب زمانہ مم ناغستا ہو دشپی بلو پرنٹو نو وی سیارو نو تناست ہوئے نو پسلور بجی ہو گلچ در کو چھ گلچ دل در کو نو ارسڑی دا کٹ نٹوک کو آغا رامیان چھ پا عمر کے دا اللہ نو نالی آغوی باندیم بے اختیار خدا اخپلا نام آغستا وہ آغستا کنا پا عمر کے دا جماعت کے نگورے دا اللہ نو بٹو کے امس خرے گئی آئیم پسلور بجے را پاسول آگا پلی تے خزے چدش پہ پیو بجد سن مانت لے آگا میں مولی دے چے میدان تروتے ماتوی مولی صاحب کے برسی یا اللہ خیر یا اللہ لڑکے میں خیال کولو چے خال میں دے کنڈے پا مخولید خال میں دے کنڈے پا مخولید جو نہ دے خوارشی چی ڈیر نگ دی خالونا نن میں آگا پلی تیا و مردار امدم کور مخیتا پا میدان کے آگا پا یا اللہ خیر باندی اولی دے بے اختیار ہے دربان اخپلہ نام واقستا کنا بیا در تخپل زور و خود قوت در تاو خود طاقت در تاو خود آگڑے دے در تاو خود چاہتا سچاتا گڑے دے راشی مادر باندے کوٹا ہو گردولا اس خود آگا تا بچ کی تا دے خلاص کی نبیا دے ملکم دمرا مبارک دے جے درے سلور سو کورونا گردی دلی دنو بین الاقوام تے اپیلو گلو چالا کمبلے او خیمے رو لے گئی منگ سر خوز نشتا تا سر سزکا نشتا چار ستاسو نن نفال تکی آر ستاسو نن نفال تکی نن ستادا ملک کے وزیرانو بنگلے او گورا چی یو وزیر یو بنگلے تزی لستلک روپے داغا پا ڈیکوریشن باندے لگی فرنیشور تکی سوفے نوے کردے نوے پلانے نوے غلخانے نوے دے با پکے بوتے او گورا دا دوانو بوتی نہیں دا زمان دا صوبے گورنل چی او گورے دا نزدین اولٹائے بدر تول چیچڑے دے او دا کشر لالا بچ سوائے منا خدا نور را کے او گورا دا چا پوزی پیتی دی دا چا سرونا چیتی سب یو دا پنجاب دے اگا چی پکی او خی وائن آوائن چی پکی او خی دا آوائن بوتا او گورا دا سن وزیر علا چی او گورے تب اوائن چی اسے پیٹار کے خواہ پاڑو دے بین کے غگے بل یارا کپ پاڑو دا کے فرقی وائن پا ایمان بوتے دا پاڑو دے اعلان کرو چی شریعت آڈی ننس کرو دو اعلی چی زلو اندی شراب سکم ملکتاسو کی ایمان اول خود اخپل وزیر لسزاور کی کرد خد بلوچستان تار پیٹو چی او گوری واسکٹ اغسطی تبوی چی دی تارکولو پی دیتا دی واسکٹ ورا بس دی بلوچستان گورنل چی او گوری تبوی چی دی درے میں ورزی مرے دی خبر نرائیستے بیا دی سن گورنل چی او گوری دا غم دی انگریزی چرخون دی ججوری رازوڑن دی
او یو شی دی یو مار دی یو پیر نه طریقه کړې وه نا پیر ورته وی مار ته چې چاته بس وی نه ویلې ښه چې بس امار به روانو په لاره چې چا به ولیدې چې وی دا خو مار دی په لخته یې وها په کیڑا اولا په کاڼي اولا ټول گنجے پنجے چې سمودا پس هغه پیر ولیدو امار ته ویل دا ولې ویل خو تاره ته ویل چې چاته سوایا مان ویل ظالمه ما درته ویلي چې چاته سوایا ما دا مانا چې څوک چیچا ما هسې خرش پرش خو کوه خلک خو یاره وکنه مونږ دکان ته واورې یو خان راغلی نو مونږ دکان کې یو پیالی دي هم درې دي او هغوی سلور هلکه شنې چای راوړي چې شنې چای زمونږ علاقې هغه چای والا کوروانی سره پیالی مغه وړې وړې دي او خاوري نه دي آخوری نا پیالای پا که آغت کٹا سری تورا سیده آغل آس کی نیه نا جوا آخو دا کندو آزدتی کنه نا کو پولو نا آغا نیوه نا ستا سیده سکی ما کی ریجی گرمی دی لگی سی وینا گرمی چه چه اس کنه ما تیره یرا داده سو که پیالای خودلی ساتا مال چار اولی دینا و منک پلا نشو آغاز کنه گرانی دی پیالین گرانی چار اولی نی دی ما ورته خبر آورا غرور دی خدای معاف کرو غرور او دی چه والا تا مال ما اشاره او که قصدن چه دی پیالای که دل آورا چه دادر تا پتا او لگی چه دی پیخور که دسی خلقم شتا و دسی سپیرم ولیانم شتا چه زما دا خانی و نوابی پا یو کودایم نالی اسلامی نظام پا که دی دیخو گورای اسلامی نظام پا که دی چه چرته دا بار ملک دا غراشی تا سوال پیشکش دا جینکو ورتا کوئی دا جینکو کرکت میں چا جوڑ کرے دی اے ماما گانو کرکت میں چا جوڑ کرے دی جینکو آکی ٹیم چا جوڑ کرے دی جینکو عمران تا اپیل دا چا خزو کولو چا ہائی بیارا چا بیارش یو زڑپ پودڑا پلار روانو ما تل ملاسیب لگا خبر ہو رہا مالوانے رہ لگا دوا ہو کر عمران خان استفا ور کر دسی خی غنڈس کے بے کولی ما دی کچنائی تاو گو زڑی دا ہانگ کانگ نا یو ختم آتر آگے چی بجلیگر ملا تپ صوبہ سرحد کے او صوبہ سرحد کے بلو پرنٹ جوڑی گی او پختنی جینا کئی پکے بربند دا ہانگ کانگ ترازی او بیا خلق گوری او چلی گی دا ہانگ کانگ نا ما تا خط را گلے دا تا پوشوے آ خط می دوی تاو خود مالوم بارک شا دا خطو گو رہی دا بلو پرنٹ سوک جو رہی پا پی خور کی ویڈیو گیمونو دا مشینو نا چار روڑا بچیم تباشو دا مور خخ تک خرسی ویڈیو گیم کتو تا پیسی روڑی زمونگا حکومت غریب پریشان ہو چیز آشیا گان دے سنی آن دی میں رو رہا اس نشتا بالکل خیر خیریت تے دا لکھنو وال دی شیعو جلسے تور شاد دارے جلسے تور شاد زمونگ تراشا درے آوازو ندی پکے شیعو جلسے تور شاد امام خبر ہو کی آئی جاڑی بنور سے نشتا آلتا ورشا فلا بزرگ نے آسمان پہ چڑھ کر اللہ میاں سے بات واوا سبحان واوا واوا نور سے نشتا زمون جلسہ کی چراشی نرے تکبیر ابل پہ غٹ تکبیر دل طلبی دا ابل استاد راچے گا کیجے تاج و تخت دندہ باد نور سے نشتا لکھنو کے نہ کالا جگڑا شیوا دری کزی پکے مارے ماوے خپنشے خپنشے دا ٹولو خلقو تون دے مات معلومی واللہ کرانا نہ خزے روزی بار نرانا تکو کنو گرزے پلارا بتا دا سے ہو گرزے لکہ دا اس چی روانی تاسو دے لکانو تا خیال لے چی پلار روانی یو بیو تاو گوئی خلے بے چنگی دی ولی دا گنڈے رو دا گا بے لاس کی نہیں ولے گنڈے رو بم جمعی آقا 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 اپلانی آستا خور دا آستا مور حلکہ دا سوک دے ودا ہم نے دیر جانی دوست ہے خواہ دا چا خور و مور چا خرابی خود دلائی نو دا دلائی دوستم دلائی بے غیرتا
ته چې د دله دوست خو ته هم دله یې که نه دا زمونږ قوم دی او دا زمونږ ملک دی هلکه دې سړي ته دې د ښځې کنځل ولې وکړه وایي دا مې دوست دی وایي داسې داسې سړي ته چې ګورې خوله پورې سپی تړلی دی وایي څوک وایي چې څه وکړو او څوک وایي چې څه وخورو د چا د سبزی په دکان سبزی نه خوښېږي چې نن څه پاخه کړو تاسو چې سهار لاړ شئ داسې ګورئ پرون هم دا پخ کړي وو بله ورځ هم دا پخ کړي وو بله ورځ هم دا پخ کړي وو بله ورځ هم دا پخ کړي داسې وایي که نه په دې غضب په ټول اخته یې پرون مې دا ویل ښځې ته پوښتنه کوي نن څه راوړم پالک پالک دې په تندر ولګي کچالان دې خدای وو الوګان دې خدای وو نو تا خدای وو نو څه راوړو تا خدای وو دغه بلاګانې چې ستاسو په کورونو کې ناستې دي که تاسو ښه ورځ وکړه که مړو م راشئ په قبر مې متیازې وکړي داسې به د بجلیګر ملا مرمانو کې نن ارامیانو لستنې والو والا بل ملا نه دی پاتې په پېښور کې داستنې نن ټول خسیان شو یو کوچی او د خاري جګړه وه نو دا خاریان خو ډېر چالاک دي اړنګتی بیا کوچي ته واچولو غرب رو بیا غورځول دا کوچی به چې راپاسېدو ویل به ته یو وارې رازک سه ته یو وارې رازک سه اخری به چې بیا راپاسېدو بیا به چړنګېد بیا بیا دا کوچی را غرب والو ویل به ته یو وارې رازک سه ته یو وارې رازک سه اوس مونږ وایو چې ته یو وارې بیا وکړه چې غړم غړم مونږ وایو چې زه خیر دی دا ظلم مړاوت بیته تو کچھ کیسې نه دا ماشومانو کې د پېښور کې زما تجربه شوې چې زمونږ په دې اپریدو کې چې ماشوم ته ښځه دعا کوي که نه ماشوم ته اپریدا یې ژبه پوهېږي نو چې دعا ورته کوي او د ماشوم نه ډېره خوشحاله شي نو ته چې بچی اخلای دی راته سترکه چې ګازارې خرنجاوې د اپریدو کې د ګازارو او دا ټیپر چې دي نو د دې ډېر رواج و پخوا خو اپریدي بادشان دي او پخوا سپیرو که نه د خپل اپریده یم نو غزل به چې ویلې نو دا غزل به ویل چې ارمان دی پېښوره تا کې څه ډېر نعمتونه دي سینشارې دې مولې سره دې ټېپر لکه لولونه دي